ولی دا ستا دا ارن مطابق نده ستا آغا دا لوگو او ستا دا غچه ده دا ستا دا کاروبار مطابق نده او ستا چه کم دا غو دیماندو پا دی بیلدنگی دا کلر او دیزاین آغا ستا مطابق نده تا سونه غو سکیگی او الله سبحانه و تعالی دین تا دا دون سانخ کاری او دون سپخ کاری پروای نساتی الله سبحانه و تعالی دا دی انجینیر دا دنیا او ستا دا دی سیستم نزیاد مضبوط نظام دین دا پار یو پاک فرائش ملائکه جبریل علیه صلات و سلام اللہ دین دا پارا مقرر کری زمان خبری واورو ویسا دنیا تا او بیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گونده که انسان اللہ خپل نبی مقرر کو او دا غی صحابو گونده که خلق دا نبی علیه صلات و سلام خبری واوری دلا او منگ تیرا ورسولا او نبی علیه صلات و سلام اغا صحابه اکرام چی مزدوریانی که ولی شوی طاقتور خلکو عزتدار خلکو جنگجو خلکو هر څه پریښو دل دقه سی نبی اسلام دی غوږ به خودو شدا نبی اسلام سو یزدا کول به یادول به په یو یو خبره به نبی علی اسلام نه یادوله ولی زکه چې یغوی به دا خبر د دین مونږ ته راساو او په دې باندې یو بل سره مذاکرات کول او یو بل سره خبري اړولی چې دا مونږ یاد کو او نبی علی اسلام به دعا کوله چې نظر الله عبدا سمع مقالتي هغه انسان مخ دی الله تر ته زکی زما خبري ووري بل ته ورسی دی وجه نه د نبی علی اسلام خبري یادول بل ته رسول او په دې کې هرس کول د ډیر لوی کامیابی د ډیر لوی عزت د لوی شرف د چا بچو ته کم کور کې دا خبره الله تعالی نصیب کی عزتمندونو د دویم خبره برا شو په دنیا کې معاشره کې بغیر د علم نو بغیر د تحقیق نه خبره خورول په دې کې سونه لوی نقصان دی مخبل اینو بغیر د تحقیق نه دوه دوستان به خواږه ملګری بی او څه خبره به واوري او تحقیق به نه کوي خواږه ملګری ایسته دوستی به وران شي کاروبار به وران شي کور به وران شي الله سبحانه وتعالی څه فرمایي قرآن کې ولا تخف ما ليس لك به علم ا خبره مکوا چې د کمی خبرې تا ته معلومات نه سي ان سمع والبصر استا وغونا استاد سترګي والفؤاد استاد زړه كل اولئك كان عنه مسؤول لتول نو ته پوس کی د قیامت پر ورځ او ریدلی دی نه دا لیدلی دی نه دا تحقیق سوچ دی پنده کوي د خبره ز کوم ندی سړي د شان د خبره کې دی چې د خبره وکي او زه مخ کې خورومه او یا زه پغی من یقین کومه د خډیر لوی ګنا ده نبی علیه الصلاه والسلام په وخت کې ډیر واقعیات راغلي ډیر او الله سبحانه و تعالی رهنمایی کړل د نبی علیه الصلاه والسلام د صحابه او دغه معاشري الله سویل دی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا که یو سړی خبر تاسو ته راوړي او سړی عام سړی هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نشئ کولی عام سړی په خبره یقین مه کوئ تحقیق وکئ تحقیق نه وروسته بیا یقین کوئ دا نن سبا سوشل میډیا تاسو ته خپله پته ده نن سبا میډیا زمونږ چې څونه میډیا ده د څنګه کار کوي او په کم حالاتو کې کار کوي او مقاصد یې څه دي معاشره کې هغوی کم مثبت کردار دی د دې وجه زما عزتمند وروڼو داسې په د فیسبوک او د سوشل میډیا په خبرو او د معاشرې په اخباراتو په دې خو دیخوا من یقین کول او دا خوري خبرې خورول د خپل ایمان ته هم نقصان دی خپل اخلاقو ته هم نقصان دی خپل کور هم رانول دی خپله معاشره تباه کول دي دا زمونږ فرض جوړیږي چې هره خبره سړی واوري بس خاموش شي پرې تحقیق وکړي معلومات وکړي او معلوماتو نه وروسته بیا سړی اکشن والي داسې خبرې کول چې سړی د هغې تحقیق ونه کړي معلومات وکړي دا کار د چا و د مدینې د منافقینو دا کار د چا و دا د نبی علیه الصلاة والسلام چې کم مخالفین و د نبی اسلام دشمن هغوی به دا کار کاو او الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دغه خلکو بدی ویل او د هغوی ذمې بیان کړی دی نو د الله رب العالمین نه مونږ دعا کوو چې الله تعالی دې د ښایسته اخلاقو نښه او د ښه معاشرې چې کم آداب دي چې هغه د تحقیق نه بغیر خبره نه خورول دي هغه دې عالمن کې راولي والله دې په هغې باندې زموږ یقین نصیب کړي وصلی الله علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین.